أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. مفسرین د دې آیت بارہ کې لیکي چې دا آیت د هغه چا بارہ کې نازل شوی دی چې صرف حلال سیزونه فزان حرام کړي او ډیره اهم او ضروری مسله الله بیانې په دې آیت کې. حلال خوری حلال طیب پاک حرام و نزان ساتی حلال آئی چی قرآن و سنت کی داغی دا تحریم دا پارا حس نس نئی اللہ دا اگر رسول نے بھی حرام کری او طیب آوی آغا حلال چی شک و شبہ دا حرمت پکی نئی یا ایها الناس خلقوا كلوا خری مما داغنا فی الارض چی پزمک گری حلالا حلال طیبا فاکا. یو حلال یو دویم پاکی یو شی حلال وی لیکن پاک نه عارضی پلیتی پاکی پسین خدی اللہ وی یو حلال مخرا و بل پاک سیزو نخرا. ولا تتبعو تابداری مکوی مکوی مزی پا قدمونو دا شیطان خطوات وی قدمونو دا شیطان تا خطوہ دا یو قدم نا بل پوری دی درمیان تا خطوہ وی مراد دین طریقی دا شیطان دی. شیطان خلق شیر تراکاگی حلال سیزونا پی بندی حرام و گندہ سیزونا پی خوری. انہو یقین دا شیطان لکم ساز فرادو مبین دشمن دے اخکارا دا سی دشمن دے چی دے دے دشمنی ساز سر اخکارا دا کله چې د دشمنی ښکاره ده نو د دشمنی په دشمنی د دشمنی ووایه کنه. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا الله وی دا شیطان ستاسو دشمن نه دی په دشمنی سره ونیسئ دی دشمن ولی اوس الله د هغې وجه ذکر کوي. انما یأمرکم یقینا حکم درکوي تاسو ته بالسوء د بدې وینا والفحشاء د بدو کارونو وان تقولوا دا چوائے تاسو علی اللہ فاللہ وندی ما لا تعلمون نغس چتا سویلم نلرئی سون مراد عام گناہون دی عقل ان بد گڑی عقل مرتبت وی لکہ غلاگانی شو زنا شو وغیرہ وغیرہ فحشا بی حیائی زنا کاری وغیرہ توی وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا. الله پر مشرکان باندې رد وکړو د شیطان اتباع مکوئ او د شیطان د دشمنۍ نه د خپل بندگان ویرول
شیطان په قدمونو پسې مځي. الله فرمایي شیطان کار دار جدي تاسو په حرامو کې مبتلا کوي، پر اسمنو بدعاتو رواجونو بگناونو کې مبتلا کوي. کله چې تاسو د الله د کلام یو آیت بیان شي، یو مسله بیان شي، یو حق مسله بیان شي، شیطان نه توسوسه دروازه چې دا خو ستا مشرانو دا مسله نه ده کړی، ما او چرته په زندګۍ کې دا مسله نه ده اورېدل. نو د شیطان کار دی چې دې ته اتباع الاهواء، اتباع الاهواء ته خسته کوي. وإذا قيل لهم مركلوا لشيذا اتبعوا تابدارك وما ذا كتاب انزل الله شر لغرد الله تعالى ما انزل الله لك وحي خفي مراد وحي جلي مراد. سوره مائده کی راضی او سلسلو آیات کی، سوره لقمان او سوره زخرف کی ہم داسی راضی. قالوا دی وای په جواب کې بل نتبعو بلکی تابی مونگا روان مونگا ما فا طریقال فینا چی مندلی مونگا لی فاغیبان دی آبانا مشران خفلا. یر زمان علماء مولیان او پیران پیران آغی دادی پدی باندی پدی طریقہ باندی روانو. گورا دا حقیقت دید دین بارا کی مون سوچ ونکو چی مونگ دا چا خبر وو، او په قران او سنت کې دا چا خبره صحیح ده، دا چا خبره دا چا دلیل له قران او سنت سره موافق دی. دنیا په کارونو کې ډیر کوشش کوو، یو معمولی ګوړ اخلو دا غیر لپاره ډیر نمونی راوړو کوته، لیکن دا الله د کلام او دا الله د دین د خبرې لپاره مونږ چرته سوچ نه دی کړی، مونږ د یو صحیح عالم نه دا غیر تپوس نه دی کړی. د دې دلیل هم دا دی چې یاره زمونږ دا مان صلی الله نه منو، بلکې زمونږ د دې مشرانو دا طریقې ښایسته دي. اولو کان آباؤهم مگر چې پلاران د دې لا یعقلون نه عقل نه لري نه پیدا شیان پس سیدا. اخو داسې خلک وو چې هغې سره د دین څه پوهه نه وه، عام امیان خلک وو ګمراه، ولا یهتدون او نه هدایت والو. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع الا دعاء ونداء. الله دې لپاره یو مثال پیش کړي، لکه د صورت اول کې منافقانو د کافرانو لپاره مثالونه بیان کړو، اوس الله دې کې یو بل مثال پیش کړي دې د دې باطل دین او د دې مشرانو حقیقت خري انسانانو ته ښکاره شي. ومثل الذين حال لا تسانوا كفروا كفر كره كمثل الذي فشان حال لا غشاله يعني يقوش يغزن سيه بما وسر لا يسمعوا چناوري إلا دعا مگر نزدي آواز ونداء نولي آواز. الله فرمائي كافران مثال داده داسي ده لكي يو سڑه ده شپن كي ده صحرا کی گڑی بیدی ساروی سرائی، کل دے دا نزدی نا دی سارو تا آوازو کی، نو کل دے دا لرین آوازو کی، نزدی تا ندا وی او لری تا دعا وی، نزدی تا دعا وی او لری تا ندا وی. کل چی دے دی ساروی تا آوازو کی، نو دے دا ساروی اسی سر وڑکی خود دک بدی خبروانی پیا نشی، صرف سر سری دا غوگا سی ولٹن و بیا دے بخبل مقصد پس روانی. اللہ فرمائی دی دا مشران دا سی بباطلت لاروان دی روان دی. کمثل اللذی فشان لحالا چانے نقوچ یعوزن کوی بما سروتا لا اسمو چناوری الا دوان مگر نزدی آواز و ندا نولر یواز. دا ولی سمون کان دی بکمون چالا گان دی عمیون لاند دی فهم لا یاقلون دی دا قلن کان ناخلی. دا خو چار پایان دی، اللہ دا دی کافرانو مثال ورکو دا چار پایانو سرا.
الله د دین اسباب د علم هغه غیستې دي، مثال یې د چارپایانو شو، کاڼه هم دي او ګونګیان هم دي او ړانده هم دي. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. قرأ مخير آيات كي يوصل أتى التشبيه يا أيها الناس عام خطاب ذكركم، يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا. إنسانيات مسألة حلال أو پاک سيز بخوري کله چې د انسان دا بخوري. اوس الله خاص کتاب کوي مؤمنانو ته چې اے مؤمنا، که دا نور خلق یې نه مني نو ته خو یې ومنه کنه، ته خو پاک او حلال سیز خوره کنه. یا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو کلوا خوری من طیبات د پاکاینا رزقناکم، چې موږ درکړی تاسو ته. واشکروا للہ، شکر کوئی د اللہ تعالی. ان کنتم کچری تاسو یاہ تعبدون، خاص غلرا بندگی کوئی. حدیث کی دارا دی، حدیث د مسلم شریف کی دارا دی، امام مسلم حدیث را نقل کی. اللہ مومنانو تا خطاب کرے دے کمی چی خفل رسولانو تا کرے دے سورہ مومنون کی، سورہ مومنون یو پنزو سمایت کی رازی. یا ایو رسول کلو من الطیبات وعملو صالحا، اے رسولانو تاسو به هم پاک سیزو نخوری و نیک عمل بکوی. اللہ دا خطاب مومنانو تم کو، اے مومنانو خوراک کوی دا پاک سیزو نا، دا پاک رزق نا. پاک ای توی چی سشک شبه پکی دا حرمت نی، زان لحلال رزق گٹا، پخپل حلال رزق شک و شبهی ما پیدا کوا. تدا اللہ نظام دے کم انسان چی دے دا حلال طلب کئی، اللہ بول حلال مال ور کئی. کل کدے زان پا حرامو کی مفتلا کئی نو بیا با دے دا حرامو نو نخلصی گی. حدیث کی دارا دی چی دا آغا بدن دا پارا چی آغا پا حرامو باندی دا آغی غوخ غٹو شوی، آغا بدن لوی شوی، دا آغی تربیت شوی. فن نار و اولا بی نو ور دا جانم دا آغا دا پارا اولا دے، حق دار دے. واشکروا، شکر کوئی للہ د اللہ تعالی. حدیث کی دار ہے چې کله یو انسان رزق حلال رزق یدی انسان اللہ دعاګانې قبلې، ذکر کم انسان په خېټه کې چې حرام رزق نه ده د مونځ قبلې، نه نور عبادات قبلې، نه روژه قبلې، نه دعاګانې اوسکار قبلې. حدیث کی راضی ہے اس صحابی دے سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ، اگو یا رسول اللہ ما تا مال دعا وارا چیز مستجاب دعوات جوڑ شم، دا سی انسان جوڑ شم چیز چا دا پارا دعا وارم چا دعا میں قبلی گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و تو فرمایا دا آسان علاج دے، حلال پاک خورا ہو دا حرام نزان ساتا، مستجاب دعوات بجوڑ شی. بل ادب د خوراک دای چې د خوراک کې بسم الله ولکه وایا، اخر کې الحمدلله وایا. یا الله ستا حمد دې نعمت ته مال راکو. څومره چې د الله په نعمت یو انسان شکر کوي نو الله دا نعمتونه بیا زیاتوي، دې کې کمی نه راولي. انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اهل به لغیر الله. اور دې دې پورې الله مؤمنانو ته ترغیب ورکو چې حلال او پاک خوري. اوس الله فرمایي دی آیتونو کې چې راشه چې حرام درته وخیمه، حرام ته حرام وایې. دې دې کې بیا دي څلور سیزونه داسې ذکر کوي قرآن کریم کې او احادیثو د نبی صلی الله علیه وسلم کې. ډېر سیزونه داسې دي چې هغه حرام دي، د هغې خوړل حرام دي. دلتا اللہ سلور سیزونا ذکر کرلی چی دا پٹول سماوی ادیانو کی اسمانی دینوں کی اللہ دا آدم علیہ السلام نوالا دا آخری امت پورے حرام کریو. یو دا مردارا بلا دا وخد وینا بیدن کی بلا وخد خنزیرا دریم آغا شے آغا ساروے آغا سیز چپاگی دا اللہ ناما سیوا دا بلچا دا نظر اعلانوش.
انما حرم يقينا حرام کړی دی الله تعالی حرام کړی دی الله تعالی علیکم پتا سوانی المیتۃ مردارا د دې میتې تفسیر په ویاپ سورې مائده کې راځي هم مردار ده ال دې دې نور ته شی کړی ده ساروی دې په خپل مردار شوی نو دا حرام دی ودما وینا به ولې شوی هغه وینا چې ساروی حلال شي او دا غینه کوم وینا او به ولې شي دا حرام ده ولحم الخنزير او غوخ د خنزیر غوخ مراد ده غوخ سره یختم مراد دي چربی مراد ټول خنزیر نجس لاین دي اور دا خنزیر دی دا پارا تخصیصی دا خنزیر دی دا پارا وکو چدا نسواراو پا تاریخ کی دا رازی مفسرین لگی چدا خنزیر خوچون کی پٹول ادیانو کی دا حرامو عیسیٰ علیہ السلام نرسی پدیوانی او ظالم بادشاہ اللہ مسلط قسطنطین بادشاہ دریس وکال رسی موسیٰ علیہ السلام نا آغا دا درباری ملیان راجمہ کرو اویل ایسا ہدایا او تصفی وغیرہ روپے ورگڑی تو عیسیٰ علیہ السلام پا دین کی ڈیر لوی تحریف ہوگو ڈیر دا سی زنو چاہا حرام وغی حلال گی یو پا آگی کی غوخ دا خنزیر وغی خنزیری ہم حلال گو حیات الحیوان دا حیواناتو یو ڈائیری دا آگی کی ام مصنف دلی بارے کے ڈیر عجیب عجیب حالات ذکر گلی وما وغشه الا جواز فرشی پاریسرا لغیر الله د پارا د نظر د غیر الله دا سې د پلان کی بابا پنوم شو دا د پلان کی پیر پنوم شو دا د پلان کی معبود پنوم شو یا خو دا ول نظر منی یای د ذبح په وخت کی پیاواز وشي و فمن استرا فسوچ مجبور شو مجبور شو غیر باغین نوی طلبگار د مزی ولا دین نو نوی د حدنا تیر وتون کے دته استرار حالت و یو سړی دا سې چې ته دا مردار ملاویږي د خنزیر غوخه ته میراویږي هغه شی چې الله به پاغي باندې د غیر الله د منخت شوی دا هغه ساروی لیکن د دین علاوه ته نور سره ملاویږي او دے ملکی کی نو دے تی استراری حالت کی خوڑے شی لیکن شرط دار ہے نبوی طلبگار دا مزی یرد خندیر دا غوخ خورم لگ خوندی علم نا دمرت اخرا چی سم رستا جون پا غیبانی باقی پا دی کی حلال رزق پا غیبانی رسیدے شی عادن نمراد حد نتجاوز یا عادت جوڑے شی یرد بس راشا اس پا مخ اخرا ادا خوڑیر خون کئی فلا اثم علیه نشته ده گناه پدوانی ان الله یقین اللہ تعالی غفور رحیم بخنا کون کے رحم کون کے ان الذین یکترون ما انزل اللہ من الكتاب ویشترون به ثمنا قلیلا اور دا سی ویات مخ کیوں ذکر شده ان الذین یکترون ما انزل اللہ ما انزلنا یو سل یو کم شپیتا کی ذکر دے التا مطلب جدا ہو دلتا مطلب جدا ہے التا کتمان دا حق ہو آئی کی مسئلی دا کعبی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت دا صفا مروہ مسئلی وی چی سوک دا خکارا مسئلی پٹی دا اللہ پاہی باندی لعنتو کو اس دی آیت کی دا فرمائے چی سوک دا حلال و حرام پٹی حرام حلالی و حلال پٹی اللہ دا عید پارا سزا ذکر گئی ان الذین یقینا کسان یکتمونا چی پٹی ما غسان ذل اللہ چرا لگلی دی اللہ تعالی من الكتاب دا کتابنا ویشترونا حسلوی دی بی پدی سرا سمنا قلیلا دنیا لگا مخیم دی صورت کی دا ذکر سجدہ دا یہود علماء اغوب دا کار کو اللہ پا کتاب کی بے او مسئلہ بدل کرو پاغیبانی بے دنیا حسیل کرو اولائی کدا کسان ما یا کلونا نا چیدی پی بطولیم پا خیٹو دادی کی اللہ نارا مگر اور لرا یو سدے داشوا اللہ فرمائی تا چی دی خیٹی دا حراما چی حرام مال دا رشوتا چی دا سودا چی یا نور حرام سیزونا چی دا تا دی خیٹی تا اور چی وریا په حقیقت کې ری جانم کې وا دی خېټو ته ور اچي
یا حدیث کی دار حدیثی سزا بدائی چی دا جہنم کی ودیوانی دمر سخت عذابی چی دا جہنم دا لگے دا دا بڑاس پر دی دا یختو پر دی مساماتو باندی روزی ولا یکلمهم اللہ خبری بونکی ردی سر اللہ تعالی یوم القیامتی فورز قیامتا اللہ با فدیوانی غصی کلام نمراد کلام در رحمت دے آ قرآن کریم کیا اللہ نور سورتوں کی فرمائی ہے وہ سب عورتیں تبو سنوتی کئی ولا یزکیم نب پاک کی دیل را ولہم عذاب علیم او دید پارا دے عذاب درناک دری عذابون ذکر شو اس دری حالات ذکر کئی ناکارا اولائک اللذین آدھا کسان دی اشترو الضلالتا چی اغسطی دا گمرائی لرا بالہدا پا بدل دا ہدایتا اللہ ہدایت راو لگو دی ہدایت پر خو گمرائی خو خکر والعذاب و عذاب المغفرتی پا بدل دا مغفرتا اللہ دا ہدایت پا مقابل کی وعدہ کڑی دا مغفرت دی خلق گمرائی و آغستان و عذاب با اللہ ورکی فما اصبرهم علی الناس عجیب دے صبر دی پاور باندی سعجیب دے دی دا دی دا فما اصبرهم علی النار اور بانی صبر نشی کے دے دا اللہ دی دا پارا دا تزلیل دا پارا دا کلمہ ویلا ذالک آدھا پدی وجہ دا عذاب بی ان اللہ چیقین اللہ تعالی نزل الكتاب نازل کردہ کتاب بالحق دا حق کارا قول دا پارا پا حق سران قرآن حق کتاب دے قرآن کے چکم مسائل اللہ را لی گلی دا جون دا تیرولو طریقی دا حق و یقینی دی وَإِنَّ الَّذِينَ يَقِنَا كَسَانِ اخْتَلَفُوا چِ اختلافِ کردے فِي الْكِتَابِ پا کتاب کی دا قرآن پا مسائلو دا قرآن پا آیتنو کی اختلاف کی یا دا قرآن نمخ کی شکم آیتنو کتابنو پا آگئی کی اختلاف کی حلال و حرام کی اختلاف کی اللہ حلال کردے و شیو دے و ادا حرام دے اللہ حرام کردے و شیو دے و ادا حلال دے دیتا اختلاف ہوئی لفی شقاق بعید خامخا فسخت دشمنی کرے چلری دا حقنا دس داسی دشمنی دا چلے حق تبدین نزدیکی لیس البر ان تولو وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولیکن البر من آمن باللہ والیوم الاخر مفسرین دری آیت بارکی دالی کسی دا دیر جامع آیت دے پا قرآن کی دا سے جامع آیت دیں چا اللہ پاکی حقوق العباد ہم پورا را جمع کر لیا حقوق اللہ پاکی ہم پورا را جمع کر لیا دا غیر تفصیلی ما خزونے ذکر کر لیا دا عقیدی پنزہ وامری ذکر کر لیا ایمان باللہ قرآن چکم ایمان ذکر کر لیا آپ آغیبان ایمان لرل آخرت بان ایمان لرل ملائک بان ایمان لرل پا کتابون و اسمانی و بعد ایمان لر پا پیغمبران و ایمان لر دیتا اصول ایمان ہوئی اصل کی دارت ہم دے پا دی باندی دی خلق و بدا دعوی کولا دیوی ارمون خو نیکان خلقیو اہل البریو مونگا جیار طرف تا مخو برزو مشرق طرف تا حکوک و مغرب طرف تا مخو بخلی شوی خلقیو اللہ فرمائے اصل قانون دا ہے چی ایمان روڑی پدی باندی پدی ایمانیاتو باندی ایمان روڑی لیس البر ندنی کی ان خاص کرا تولو چو گردو ایتاسو جوکم مخون اخبلا پمانزکی قبل المشرقی پترب دمشرقا والمغربی او پترب دمغربا یو سڑا وی نصرب منز کو منز نور اس عبادات نکو جن ننی سم زکاة نور کو حرام با مخورم دا حلال و دا حرام و تمیز بنو لو ادا کامل نیکی ندا خاص نیکی ندا دین پا طول دین باندی با عمل کے ولیکن البر لیکن نیکی من دا غچا دا منا چی مانی راوڑو باللہ ایمانی راوڑی پا اللہ پا رز دا خیرتا پا ملائکو پا کتابونو پا طول پیغمبرانو دیتا ایمانیات ہوئی
دا منل پریوانی مان لرل بل لا یوات المالا اور کئی مالا لا حبه سرد محبت فلنا ذوی القربا رشت دارانتا یتیمانانتا او مسکنانتا او ابن السبیل او مسافرتا والصائلين اسوالك انكو محتاجتا وفي الرقاب او فازاد ولو دستنو کی مال اور قول کی دو توجیر یو دا دے چیز دے مال سرے دیر امینہ مال دیر خوف دے خوبی ہے ملا لور دے مال سرے دیر امینہ فطری دور دے انسان مال دیر خوف دے دم دا دے وات المال على حبی مال سرے امینہ دا خدا مال چور کئی دا اللہ پا محبت کی ور کئی ٹیر پہ اخلاص باندھے مال اور گئی چالے اور گئی یتیمانان لے اور گئی مسکینان لے اور گئی مسافر لے اور گئی سوک محتاج راشی اور دن سوال و کیا لے اور گئی مجاہدین اسلام دیا گا جہاد لتل گی لیکن جہاد پہ میدان کی آگی کافران پہ قید کی دی آگی پہ آزاد و لو کی اور گئی دا مالی والا واقع واقع مسلاتا پابندی کی دمان زوات الزکا اور کئی زکاة بدنی بعد تمشو مالی بعد چھو والموفونا پرکون کی دی بی آہدیم لوزن اخبل لرا اذا آہدو کلچ دی آہد کڑے دا مومن شان دا چکل دے آہدو کی یو خمد اللہ سر آہد کڑے چی اللہ ستا بندگی بکو اللہ دا آہد بن ماتو دا اللہ نما سوا و دا بلچا بندگی نکو تم دا دی مومنانو پخبل منس کی کل کل آہد وشی یو وعدہ وشی یر دا وعدہ با پورکے حدیث کی رہی قیامت کی بدا دی وعدی پا بارا کی بیاد تا پوستا نکی وہ لی تارا وعدہ پورا نکڑ آہد کی امدائی چی دا دا جانبین ہونا ویو وعدہ چی دینا دا یو طرف نکی والصابرين صبر کن کی فی الباسائی بغربائی کی والضرائی حکمال دارائی کی بأسا کی دو مفسرین اقوال داری صبر کئی بغربائی کی غریب دینو دا اللہ پر تقسیم باندے راجی دے حدیث کی دارا جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وارض بما قسم اللہ لکا تکون اغنى الناس اللہ جس طرح قسمت کی سر رزق لکھلے پاغی رضا و سالہ طول و نزیاد غنی انسان تی چا مالون و چا عہدو وغیرہ تا مپس خیگا دویم دار ہے چی صبر کئی پا مالدار ہے پا مصیبتون دا بدن کی بیماری و تکلیف پا دوانی راشی لیکن دے صبر کئی وی اللہ دا اللہ دا طرف نراغلے دا اللہ نغواری چل اللہ دا مصیبت رانا لری وحین الباس پا وقت جنگ کی جنگ تون کی دا دیر گران کار دے دا کافرانو سرا پا صف کی ہو درے دل لگا پا دے جنگ کی وبیات تشہید کی گو مستانا پا مالون دنیا ام پاتی کی خضا و بچی بدن ام پاتی کی لیکن پا دے کی دے صبر کئی چیر دا اللہ دا اللہ دا دن دے اللہ دا پارا جہاد کو اولائک اللذین آدا کسان دی صدقو چرشتن دی پا دعوت نیکی کی اولائک دا کسان ام المتقون فرم التقیان دی یا ایوہ الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل دے ایت کس اللہ ذکر کئی مومنان تیوب الحکم کئی چیا ذکر دے دا قصاص حکم دے دا قصاص دے ایت پا تفسیر کی مفسرین دالی کی چکلہ مدینہ منورہ کی دا قرآن کریم دا نزول پا وقت کی دو ڈلے یو بنو نذیر و بنو قریظہ دی ځان لا یو اصول مقرر کړو بنو نذیر به ډیر اوچت ګڼل په بنو قریظه باندې یاره دا ډیر اشراف خلق دی نو که چرته د بنو قریظه نه به یو سړی مړ شو بنو نذیر به قتل کړو قصاص یې نشو اخیستی صرف لږه څه فدیه به یې ورکړه او که چرې برعکس به وشو نو بنو نذیر نه به یو سړی قتل شو نو بیا به ضرور قصاص اخیستو نوری سخت دے و سر اون کولی نسواراو کی خود سر دا قصاص وو نا او سم آگی دا پانسی نمانی دا خوب کتاب کی نشتا اکثر آگی پا خبلو جیلو نکی دا پانسی پا عمر قیدوان بدلی آگی دا پر آقلیات دا جنگی اور یو سڑا مر لینو یو پا مر کلابل ولی وجنی
اللہ مومنانو تدا برابر ای حکم راولیگو یا ایو الذین آمنو اے مومنانو کتبا پرز کشور علیکم پتا سبانی القصاصو قصاص جاری کولا اے مومنانو جاری کول قصاص فی القتلا فوراد اجل شوی کی الحر وزاد بوجل کی بالحر قصاص کی بالحر پبدل دازاد کی والعبد غلام با قصاص کی بالعبد فبدل دا غلام کی والانسا زنان با قصاص کی بالانسا فبدل دا زنان کی یو ازاد سڑے ہو لے گو بلا زاری قتل کونو دا با پاغی کی قصاص کی یو غلام ہو لے گی دو بل غلام قتل کونو دا با پاغی کی قصاص کی زنانا ہو لے گی دا بلا زنان قتل کانو دا با قصاص کی یو جلے کی گی با فمن اوفیا فساسو چما پہ اکڑا شدتا اوفیا لہو من اخی درور دا طرفنا دا مقتول دا طرفنا شیئن سلکشانا دے حکم کے اللہ اس تخفیف راولی آسانی راولی سورہ نساء کی بیاد قتل اقسام راشی جی قتل بدری قسم دے یو قتل عامد دے قصدن یو سڑے قتل کی یو قتل خطا دا یو شب خطا دا ال تو بیاد دی تفصیل پورا رازی لیکن دلتا تا قتل کڑے قاتل دق مقتول وارثان اولگی دری وارثان دی یا پینز وارثان دی پدی کی یو مولگی یو آغا دا قاتل نا بدلا ناخلی معافی کی فاتبان لازم دی پدی باندی بالمعروفی ورگرزی دل پخیست طریقہ واداؤن او لازم دی پدی باندی لئی ادا کول بی احسان پخیست طریقی سرا و اداؤن لئی بی احسان لازم دی پدی باندی پدی قاتل باندی ورکول دا دیت بی احسان پخیست طریقی سرا کلا چی دے دا قاتل معاف کی دا مقتول وارثان آگے دا پارا چی کم دیت مقرر شوئے دے آگا دیت بدے اور کئی او کلا کدا مقتول دا مقتول وارثان دیت اخلی نو دے با ہم پا دے کڑیر احسان کئی فوری بیتی ناخلی بلکی لگ ٹیم باور کئی ذالک دا حکم تخفیف نرمی دا من ربکم مسانی دا من ربکم ساسو دا رب دا طرفنا و رحمت نو میربانی دا اللہ فرمائی دا دیر وسعت و میربانی دا کچری دا حکم اللہ نویرہ لگلے چی دیت پا کی ماخ لئی بیا بار انسان دا قاتل پا بدل کی قصاص کی دو فمن اعتدى چاچ زیادتی وکو بعد ذالکا پس دیکاننا فلہو پس دفار بی عذاب علیم عذاب دردناکا فمن اعتدى بعد ذالک یو سڑے رہ دخ پل قاتل معاف کو لیکن معاف کی دونے رسی بیا روغ مصر وکڑا دیتی مورکو لیکن بیا ہو لگی دو دخ پل قاتل مڑکو اللہ فرمائی دا دیر غط گلم ظلم دے دا دیر غٹ ظلم ہو دا زیادتے ہوگو دا دفارہ بیا دردناک عذاب دے وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتُ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ دے آیت کی اللہ دا قصاص حکمت بیانی ہے فیدی بیانی چی اسی دا یو آبس چیز مگنی لکا سنگ چی نسوارا بی تو یا روی دا یو سڑے قتل شوئے دن دا بل پکیولی قتل کی اللہ دا قصاص حکمت بیانے چی پدی قصاص کی یو جون دے یو جون خاص جون دے پکی ولی کلا کپا یو ملکی اسلامی نظام جاری شی دا قرآن نظام جاری شی حدود جاری شی حدود شریعہ قاتل وانی گوان پیشی و قاتل تا سزا ورکل شی قاتل دا مقتول پا بدل کی قصاص شی معاشرہ کی با یو امن پیدا شی خلق بویری بیا و سوک قتل قتال نکی سوک بخبل مسلمان رور نوجنی وَلَكُمْ سَازَفَرَا فِي الْقِصَاصِ پَجَارِ كَوْلُو دَ قِصَاصِ كِي حَيَاتٌ يَوْ خَاسْ جُنَّي يَا أُولِي الْأَلْبَابِ اَقَلْ وَالَوْ لَعَدْ لَكُمْ دِدَ فَارَا تَتَّقُونَ چِ بَچَئِ دَ قَتْلُ قِتَالْنَا اللہ وَي اللہ فرمائی دا دیبانی اولی الالباب اقل والا خلق پی بی اقل خلق پا دیبانی زان نپی گئی
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. ورمخ قيد قال يو قانون خدوش أغا تعلق لري دا نفوس دا إفادة سر دا إنسانان نفسنا فاغي سر محفوظ كي چا أغا قانون دا أمن دا قصاص دي آيات كي وصل الله دا خلقو دا مالون دا حفاظة طريقة خي چکلا بدی قانون بنی عمل وشینو بیا فسادونا نا پیدا کی مالونا دا مسلمانانو نا بربادی گی. دی دوار آیاتونو تا آیات الوصیہ وی وصیت یو سڑای وکی یو سڑای مر کی یو دا مر پا وقت کی وصیت وکی چاہتا وصیت دی دا پارا وکی چیارا زمان رسی دا مادا وارسان زمان پا دی مال کی چٹ ظلم ہونے کی زما لول پکی حصہ غائب نے کی زما خور لپکی حصہ غائب نے کی زما دمرگ نرستی دا چرتا پا حرام کاروں کی پر اسمنوں پر رواجوں کی دا مالون چرتا خرچ نے کی دے دا پارا دے وصیت کی دا وصیت پار چا باندھے لازم دے ہر انسان چمڑ کی اندے زان سر وصیت لکھی ماں بانی دمرا حقوں دا فلان کی زما با فلان کی بانی دمرا حقوں دی. حدیث عبداللہ ابن عمر کی راضی پتا سو بانی دی وہ اخن راضی مگر دار انسان سری داغ وصیت لکلے شوی کتب علیکم پرس کر شوی پتا سو بانی دا حضرا کل چران از دیشی احدکم الموت وطن ستاسو تمرگا اثار دمرگ وطن از دیشی ورے پیوش جوس مڑکی گم ان ترکا کچری پر خودر وی خیرن مالا اللہ دے دے کی مال تا خیر وی خیر حلال مال کے اللہ ڈیر خیرون و برکتوں نہ چاہیے حلال مال سر انسان دنیا امگٹی و خیرت امگٹی الوصیتو فرض شوئے دے وصیت کولا للوالدین دمور و پلار دا پارا والاقربین درشتہ داران دا پارا بالمعروفی پشری طریقہ حقا دا لازم دے علی المتقین فمتقیانو باندی وصیت بقی بالمعروف بقی دا نیک کار حکم بقی دی آیت بارے کی مفسرین دالی کی سم مفسرین چی دا آیت منسوخ شوئے رہے زکا دا قرآن پہ ابتدا کی دا حکمو دا پلار و مور دا پارا با وصیت کی دے شو رشتہ داران دا پارا با پمال کی وصیت کی دے شو لیکن یو خورستی بدی سورہ نساء کی با آیت دا میراث راشی اگی کی با اللہ حصی دار چاہ ذکر گئی دو ام دا آیتا پا آغا حدیث سر ام منسوخ دلا وصیت لی وارسین کم سڑے چو وارس دلا دا پارا وصیت نشی کے دے بعض اہل علم داوئے چی دا آیت منسوخ ندے بلکی پا یو مانا سرا منسوخ ہوئی آیت لیکن بلا مانا مراد داغی وینو پا آغی سرا منسوخ ہوئی یو مانا سرا منسوخ وی بلی سرا منسوخ نوی مراد دا دینا بیا اغا مورو پلار دی چی اغا دا کفر پا حالت کی تا مومین مسلمانی ستا سرا مال شتے کافر خستا دا مالنا وارس نشی جوڑے دے تا خیر دے اغلق سا وصیت وگی مال والا وصیت کی پیش کنو خیر دے فَمَن بَدَّلَهُ بَعْدَمَا سَمِعَهُ فَإِنَّمَا إِثْمُهُ عَلَى الَّذِينَ يُبَدِّلُونَ إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ قُرْ اللہ دی مسئلے پہ ہر طرف بانی کلام کی چیزا زما بندگان خ پہ دی مسئلہ زان پیئے گی کلا یو سرائے وصیت وکی لیکن وارثانو اغا تبدیل کو یاد وصیت کو ان کے جاہل لے ناپو دے غلط وصیت کی خپل مال کے سوارسان محرومی یا مال خپل مال کے طول مال پہ یوکس بسیلی کی اللہ فرمائی بیا چاچی دا وصیت بدل کو پاغبانے سے گناہ نشتا فمن بدلہو چاچی بدل کو دی وصیت لرا بعدما سمیہو پس داغنا چاوری دلہو دلرا یو سڑے دا سے چاہا وصیت کڑے دے ہو خشری طریقی سرے وصیت کڑے دے وارثانوں کی اوکس را پاسی ہو وصیت بدل کی جیارا ز خور لائی سنور کم ز لور لائی سنور کم ز فلان کی رور لپا میراز کی سنور کم
فإنما إثمه يقينا گناہ دا بدلول دی على الذين پاکستان دے يبدلونه چی بدلی دی وسیت لران ان اللہ یقینا لتلا سمیع ارساوری علیم پارسبان دے علیم دے فمن خاف من موسى جنفا او اثما فاصلح بينهم فلا اثم عليه. دی آیت کی اس دا بل طریقہ ذکر گئی کل یو سڑے وصیت کئی وصیت دے پناروات پر غیر شرعی طریقے باندھی گئی وصیت ادا کرے چیز ملسم زما معلوم نبا حرام فورے کی پفس کو فجور کی لگوئی یا زما د مال نوا پلان کی لئی سنور کوئی نور نیکان خلق راشی علماء سره مشورہ ہوگی اور وصیت کی تبدیل ہوگی اللہ پدی گناہ نشتہ. فمن خاف سوچری من موسن د وصیت کو ان کی نا جنفن د گناہ او اسمن یا قصدن د گناہ جنف وی باسل کی ککیدلو تا پا خطائے سرا او اسم و قصدن د گناہ یا خو پا خطائے بانی پر وصیت کی دے خطا کی او یا قصدن د گناہ ارادے کل او گناہ سر دے وصیت کی فاصلہ اصلاح اکڑا بینہم پا من ذدی کی فلا خوفن علیہن فلا اسم علیہن اشتے گناہ پا دواننے پدے جوڑخ را حسن کی بانی پدے اصلاح کون کی بانی بیا گناہ نشتا ان اللہ یقین اللہ تعالی غفور رحیم بخنک ان کے اور رحم کا ان کے خلال بغیر ایسی يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. دی آیت کی وصل اللہ مومنانو تا خطاب کئی دروجی بارکی مفسرین دا لکی دا رمضان روجی دا دا ہجرت پا دویم کالوانی فرض شوی مدینہ کی او بل دا جدا روجہ دا سی عبادت دا جدا پٹول اسمانی ادیانو کیوا مخی امتو نکم دا فرض وی دا پہر امیاش کی دری روجی وی دری اگی تا یامی بیز وی دیار لسما سوال لسما پیمزل لسما گویا دا کال شپک دیر شوجی یو پک باگی دا آشوری دا محرم روجہ وا کلچ رمضان آیا اللہ دا رمضان روجی فرض کری مومنانو تے تاکیدو کچھ اے مومنانو پتاسو در رمضان روجی فرض شو دی تاسو را روجی بنی سی یا ایو اللذین آمنو اے مومنانو کتب علیکم الصیام فرض کرشوی دا پتاسو روجا کما کتب لک سنگ چی فرض کرشوی وعلی اللذین پاکستانو من قبلکم چی مخی استاسنا لعلکم تتقون دید پارا چی تاسو تقواسی لکی پر رمضان سرا پا انسان کی تقوی راجی کورو دا یو ڈیرہ مبارک میاش دا یو خو اللہ پا دیکھ خپل کلام را ذل کرے دے شارو رمضان اللذی انزل فی القرآن بل اللہ دے خپلو بندگانو تا یو پیکج ور کرے دے اللہ خپل رحمتون را خکارا کرلی را بیولی اللہ دا مغفرت میاشا مقرر کرلی دے جاننم نا دا خلاصی میاشی مقرر کرلی او دای او ذکر کړه چې مؤمنانو یوازې پتا سوروجنه فرض بلکې مخکې امتونو باندې هم فرض وا ایام معدودات روزی ونی سي ورځې شمارلې شوي اے بندا اے مؤمن یریګه ما دا سیمه وای چې را ټول کال روزه نه یو سو د شمار روزی فمن كان منكم مريضا ولا سفر فعدة من ايام اخرى کل جی اللہ رمضان فرض کو رمضان روجی فرض ہوئی ابتدا کے حکم داؤ چچا بروجا ونی والا او کچا بفیدیا ورکڑا یا کم سڑے ب مریضو یا بدے سفر باندھیو دبا داغی فیدیا ورکولا اللہ بدے حکم کی آسانی اس عمرہ و سدا وقت کی عمر
فمن كان سوچوی منكم ساسنا مریضا بیمار ولا سفر یا فسفر باندوی فائدتن لازم دا پد باندیش میرلا من ایام اخرى دورز نورنا دا پار دا قضا دروجی کلے او سڑایا پدا سی سخت سفر باندی روان دے جد سفر مشقتون او تکلیفون او ترازی یا دے دا سی مریض دے چی او ماہر ڈاکٹر او طویل لے چی کتا رو جوانی ورہن استادا بیماری سیوا کی اللہ او خیر دے بیا دا رو جو اخرا دے کی تالا گناہ نشتا لیکن چی کمی ورزی رو جیتا او خوڑی تا پاگی کی خبل علاج وکونو دا غی شمارو کا بیا ودا غی رو جو ورکے دا غی رو جو ونیسی آبا فیدیا ورکے دیو جن اللہ دے رسان حکم را ولے گو لیکن سخلقی مشران اگی دا اخبر دا اللہ دا حکم پدان ماندے سختی خب بیمار وی دیر تکلیف ورتا دا گردو بیمار وی دا شوگر بیمار وی بیماری دا غد دا خب پتے جدا دا ما سیوا کی گی بیا ہم دے روجینی چی دے دا اللہ دے حکم خلاف کی نا روجہ ما تکا علاج وکا کلکت صحت در کو اللہ بیا روجہ و نیسا کر روجہ صحت دا ملا نوشنو بیا دا غی فیدیا ورکا وعلى الذين فاكسانوا يطيقونه شتاقت نلري دروجي فدية لازم دا فدية ورق والطعام مسكين خراج دا مسكنانو ابتدا كدا حكمو چاب روجة نيولا وكچاب فدية ورق والا لیکن بیادا حکم منسوخ شو فمن شهد منكم الشهر فليصمه سوك چه دي مياشت تا حاضر شو دي روجة نيولا شنو دي روجة ونسي ہاں وعلی اللذین یطیقونہ اطاق یطیقو سلب دا طاقت دے لا پدی کی دا لا یطیقونہ لا پدی کی محضوب دا دے در وجی طاقت نلری چی طاقت نلری نو پدوانی لازم دا فیدیا دے او دا تو خوراک دا مسکینہ دا یو مسکینہ دا یو روجی خوراک یو مسکین تا بور کی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ وی نیم سا دا غنمو دا سرسائے پا مقدار عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما دا غا قول پا دیکھ رہا ہے چھ پاوکم دو سیرا اگر دا اللہ حکمتونا تا اگر آدھا روجی پا مقابلہ کی خوراک اللہ مقرر کچھو غریب و مسکین تا خوراک ورکا ہاں کہ وہ سڑے روجی نشینی والے امول شینو حدیث کی راجی وی سومان ہو ولیو بخاری دا حدیث راوڑے دے دو وارثان با ددنا روجی نیسی آکا وارثان انہیں نیسی نو بیادی دے فیدیا ورکی مثلا دد دیرش وارثان نو ہر یو وارث دی یو یو رضی فیدیا ورکی کنا آگا فیدیا چام خوراک دے دو ٹیما دے یو مسکین آگا مقدار دے دے سر سائی دیر خلق دے بارا کی تپوس گئی نو کدہ غنمو پا مقدار باندی ورکے نو آگا ورکا کدا اڑو پا مقدار باندے ورکے اڑو ورکے نکا اللہ دا لہو ساتھ او پر آخی دا مال در کرلا نو بیا دا کشمش او دا کجور و حساب بولا گو دا آخی پا حساب سرا ورکا وست برمائی و فمن تطوعا چاچی پا اخلاص سرا وکڑا خیرن دا نیکی کارا فو خیر اللہو نو دا غرد دا دا پارا وان تسومو چروجی و نسی غو خیر لکم نو غرد ساو دا پارا ان کنتم تالمون کچری تاسو علم لرئی یو خوچا پا اخلاص تنیکی وکڑا روجے ونی ولایا پا دی روجے کی نور سا عمال وکڑا یا فیدیا پا اخلاص ورکڑا مسکنانو سر مدد وکو بللہ یو ان تسومو خیر لکم یو کس پا سفر باندی روان دے اللہ دا تدا اختیار ورکڑا ہے چی دا روجہ اخرا لیکن دے ویر از دا روجہ نفرن بلکی روجہ نیسم اللہ یوان تسومو خیر لکم دا ہم غورت سرز دا پارا لیکن مریضان دا دے کارنا مستثنا دے مریضان با دا خبل دان سر ظلم نکی شہر رمضان الذی انزل فیه القرآن حدر للناس و بینات من الہدا والفرقان آغا دا میاش دی تعین اللہ دی آیت کی کئی مخیوی میاش دا رمضان فرض شو دا پتاسو بانے روجی پرزی اس وی آغا روجی چی فرضی آغا میاش دا رمضان دا خو اسی رمضان ندے بلکہ اللہ پا دے کی قرآن را لے گلے دے قرآن پا دے کی ہوا ہے قرآن پا کی ذکی
شهر رمضان الذي يا أشداد رمضان أغا أنزل فيه القرآن شنا ذلك الشهر فذيك قرآن قرآن كريم الله دا اسمان الدنيا لا لوح محفوظ نا اسمان الدنيا تا فديم ياشكرا لگلے او پشب قدر کی بیا دا دی نزول شوئے دے انا انزلناه فی لیلت القدر دی وجینا دا رمضان سر دا قرآن دیر غٹ مناسبت دے خدل الناس دا سی قرآن دے چی دا ید دے دا پار دا خلقو بیناتین و اخکار حکم دی من الہدا دا ہدایت جوڑنا والفرقان و فرق راو سن کے دے پمین دا حق باطل کی اللہ دے قرآن صفات بیان کر یو خدا دے چی دا خلقو ہدایت دے قرآن کی اللہ جامع ہدایت را لے گلے سوک چی دینا ہدایت قبل اینو اللہ و تا ہدایت ورکی پہ مخکار دلیلونا دا ہدایت اللہ پا دیکھ را لی درم دا دے دا فرق راو سنگے دے پا من دا حق و باطل کی فمن شہیدہ سوک چی حاضر شو منکم ستا سنا شارا دیمی اشتا فلیسمو نرو جدی و نیسی حاضر مطلب دا دے چی دے اعلان ہو شو حکومت اعلان ہو کو جیرا دے میاش در رمضان ہو لی دے شو اس در رمضان میاش دنو دے بر روجہ نیسی اس اللہ پا دے گی سب تخفیف راولی ومن کان مریضن سوچی بی بیمار والا سفر یا پا سفر وی فائدتن لازم دا پا دوانی شمارل من ایام نخر دورزو نورنا دا پارا دا قضا دا روجی سفر روان دے یا بیمار دے نو بس خیر دے قضا راولا رس دے و روجہ اوپر اس دے حکم کی پدی آسانے کی حکمت سدے اللہ فرمائے اللہ تعالیٰ خپل بندگان معلوم دی زما دا بندگان دا گران و احکام وس نشی لرلے احکام اللہ دی امت ترالی گل لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها چدا غد وس مطابق وی کلک پا ولاد مل نشی کولے نو پناستی کوا پناستی نشی کولے نو پا اشارے کوا روجہ نشی نیولے نو در روجی پا دے قضا کوا داغی فدیہ ورکوا ولی یرید اللہ غواڑی اللہ بکم العسرا فتاسو بانی سانتیا ولا یریدو ارادہ دری بکم العسرا فتاسو بانی تنگسیا کچری دا اللہ دا حکم ہوئے چی پا سفر کی عمرو جانی سا بیماری کی عمرو جانی سا نو پا دی کی بیاری را غٹا تنگسیا وا ولتکمل العدت دید پرا چی پرکی تاسو شمیر دی روجو ولتکبر اللہ لوی بیان قید اللہ تعالی علا ما فا طریقہ داکم چی خودنے کڑی تاسدا ولعلکم دید پرا تشکرون چی تاسو شکر ہو کئی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ دعو متعلق دے روجی سرا عام حالاتکم دا اللہ بیانی کلچی روزہ داری اور روجہ نیسی روجہ دی نیول دا اللہ حکم دی نیول دے بیا چی کلا روجہ ماتے پا دا افتارائی پا وقتی بیا لگ اللہ تعالیٰ سوچت کا دعا وغوڑا اللہ پا دا وقتی دعا ضرور قبلی زان دا پارا وغوڑا دا خپل بچو دا پارا وغوڑا دا عالم اسلام دا پارا وغوڑا دا خپل اخرت دا پارا وغوڑا وَإِذَا سَأَلَكَ كَلَجِ تَفُوسُ كِسْتَانَ عِبَادِي بَنْدِگَانْ زَمَانِ زَمَا بَارَكِ فَإِنِّي قَرِيبٌ نُزِنِ الزِّيَمَانِ اجیبو قبلهما دعوت الداعی دعا کون کی اذا دعانی کلچ زمان دعا غواڑی لدی آیت پا تفسیر کی مفسرینو یو حدیث دارا اوڑے دے یو روایت کی دارا دی سکسان راغلیو صحابو کی بانڈا چیان دا بانڈین راغلیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوسو کو اے مونگا اللہ نا غواڑو دعا گانی مونگا تا چغیو کنا پا قلارو تاوازو نکو اقریب ربنا فنناجی ام بعید فننادی زمون رب نزدی دے چی مونگو سر مناجات کو کنا اللہ دے چی چگی وطو اللہ دا آیات نازل کو چی زمان دے بندگانو تو آیا چی زتا اس دیر زیاد نزدی اما ونحن اقرب الی من حبل الورید اللہ دے ہر انسان تا ہر بندخ پلتا دے مرید رگنوم زیاد نزدی دے
کله چې تو سره دعا کې او دعا کې سره مناجات کې ډېر په خوفی انداز په تضرع سره عاجزی کې نو الله یې اوري. دویم د مفسرینو په دې کې قول داره چې یهودیانو دا اعتراض کړی وو چې الله لري دی چې موږ د چیزو په نږدې دی الله دا آیت راولېږو. وإذا سألك كل تبوسو كستانا عبادي بني كان زما أني زما فباركي فإني قريب يقين زنزدي أما أجيب قبلهما دعوة الداعي دعاء دعاء كونكي إذا دعاني كل شي زمان غواني الله دعوة وكرا وقال ربكم ودوني أستجيب لكم ساسو رب ويلي زمان غواني زبدي دعاء قبلهما اس مختلو والا نشته چې د الله نه وغواړي الله یې خامخا قبلي او بیا په دې رمضان کې خو خامخا قبلیږي. دې وجه نه شیطان او نفس شیطانان یې خو سرکښه تړلي او نفس هم پسې دومره را پسې چې دغه د ماښام دغه قیمتي وخت یا د پیشمني په وخت کې مونږ د دعا نه غافل کړي. ډېر اوږدې اوږدې دعاګانې په دې رمضان کې غوښتل پکار دي. تا یو موقع الله مونږ تاسو لرا کړله فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي زَمَا أَحْكَامُ دِيُومَنِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي فَمَا دِيمَا نَوْلِي لَعَلَّهُمْ دِي دَفَارَا يَرْشُدُونَ شِدِي مَقْصَدْ دَوْرَسِي أُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ عَلِمَ اللَّهُ أَنَّكُمْ كُنْتُمْ تَخْتَانُونَ أَنْفُسَكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ وَعَفَا عَنْكُمْ. دې آیت کې الله دا یو آیت وایي. بس دې آیت کې الله اوس یو بل حکم راوړي د روژې متعلق. ځکه الله دا احکام تدریجا رالېږلي وو کله کله به په دې کې تخفیف او ثانی راوسته. اول حکم دا و اول که فدیه ورکوې یو که روژه ونیسئ دا اختیار و. دویم حکم دا راغی فمن شهد منکم الشهر تندرستی او صحتمند یو روژه راشي رمضان میاشت راشي نو پیدیا به نه ورکوې روژه به نیسئ. دریم تبدیلی په دې آیت کې دا ذکر کوي چې ابتدا کې دا حکم و چې د روژې د روژه ماتې نه پس به خوراک او د څښاک اجازت وو. د خپلې بیبي سره د کوروالې اجازت به و تر هغې پورې چې کله به سړی اوده شوی نه و. کله به اوده شو نو بس د بیا بله روژه شروع شوه. خوراک وغیره د خپلې بیبي سره میلاوېدل وغیره دا او په ده باندې منع شو. ډېر صحابه کرام یو صحابي دی هغه انصاري صحابي وو غریب د ورځې مزدوري کړ وه. کله چې کور ته راغی نو د هغې بیبي هغه روژه ماتې نه و تیار کړی. دی سړی شو ډډی ووهله ایسته اوده شو. سبا له بیا د ده روژه شوه ځکه چې د خوب نه بعد خو بیا د ده روژه شروع شو. سبال د شپې هم روژه خوراک یو نه کو د ورځې هم روژه ونو سباله په دوانې بهوشي راله. عمر رضی الله عنه بارکی دا رضی هغه خپلو بیبیانو ته نږدې شوی او هغه وایي زما نه هېر شو دي چې زه اوده شوی وم. د اوده کېدو نه وروسته خپلو بیبیانو ته نږدې شوی. الله په دې حکم کې آساني راوسته چې کله د ماښام شپه شي او روژه ماته کړي نو سهاره پورې خوراک هم کوه د خپلې بیبي سره کوروالی هم کوه. احل لكم حلال كشه سزفر ليله الصيام پشپد روزه کی رفسو نزدیواله الى نسائكم بيان خلوتا. قران کریم ډیر حکیمانه کلام دی ډیر کنایات بیان دی د خاون او د خلی په میس کې چې کم گپ شپ یو کم خبري اغه ته رفسو وي. هن لباس لكم دا بیبیانی جامی دی ساسو دا پارا وانتم او تاسو لباس لهن لباسی دی دا پارا. گور اللہ دی کدا پابندی زکا ختمی دی کدا حکمت زکا بیانی زکا چی دا زنان ساسو دا پارا جامع دا تاسو دی دا پارا جامع دی خاونو دا خزی پمینس کدا سی و عمید تعلق دی لکا دا جامی پا بدن باندی. کله چې جامه نوی نو بیا قسم تکلیفونه ګرمي او یخنی او تکلیفونه دی بدن ته رسي. داسې بیا د انسان هغه عورت هم ښکاري شرمګۍ هم ښکاري. الله دا مجازي معنی ذکر کړه چې کله د سړي جامه وي او عورت یې پټي نو دی د هر قسم تهمتونو نه بچي. زنانه باندې هم بیا تهمت نه لګي زنانه هم په دې باندې بچي. دې وجه نه دی لباس ته الله سکون هم ویلی دی. دا زنانه سړو لپاره یو سکون دی
او سڑی دا زنانا او دا پارا او سکون دے. ہن دا بی بیانی لباس لکم جامی دی ساو دا پارا سنگ چی دا جامع دا بدن سر ڈیر لازمی دا سی دا خدیو خاون میں اس کی عمیق تعلق دے تینا بر انسان جون نتیری گی. علم اللہ علم دے اللہ تعالی علم واللہ تعالی پدی حکمتا انکم چی یقین انتا صبح کنتم وی تختانونا نقصان کی باچ ولی انفسکم خبل زانون لرا دا اللہ دا دغی تخفیب آ حکمت بیان فتاب علیکم مہربانی را وسدا سانی را وسدا پدی حکم کی پتاسو وعفا عنکم او معافی و گتاسو تا معافی دا تداو کم کسان پدی حکم کی واقشی واللہ و معاف کرو یا معافی دا حکم پدی حکم کی اللہ پر اخی و سات را وسو فلا انا فسوس باشرون نزد والک وی دی بی بیانو تا وابتغو طلب کوئی ما اولاد کتب اللہ چو مقرر کرد اللہ سکاسو دا پارا وس اللہ وی دی کو بی بیانو سر کوروالے کوئی لیکن دی کوروالی کولو حکمت بدائے او دی مقصد بدائے چی اسی بخپل شہوت نہ پورکے چیرہ دخپل شہوت پورکو نا بلکہ دی کوروالی مقصد بستائے چی اللہ تعالی نیک صالح اولاد در کی. حدیث کی بیاد آرادی بسم اللہ بغیر عداب و خیال بساتی بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان و جنب الشیطان ما رزقنا. حدیث کی رادی کلے چیو انسان خپل بیوی سا کوروالی کے اوداد کلمہ ہوئی کم بچے چی اللہ دا دغی نطفین دلور کی شیطان بہت سا ضرر نرسی. فلا نا فسوس باشرون نزدی والے کوئی دی بیانو تا وابتغو طلب کوئی ما اولاد کتب اللہ چی مقرر کرے اللہ تاسو لرا وکلو خوراک کوئی وشربو اسکل کوئی حتی تردی پوری تبینا چی خخکارشی لکم تاسا الخیط الابیزو مزے تارس بنا من الاسودی دتورنا من الخیط الاسودی دتور تارنا من الفجری چی سبا دے دیکھ اللہ دا روجیہ آخری انتہا بیانی چی کم وقت پوری بار تا روجہ خوری یو دا دے چی تبا روجہ دا اغا وقت پوری چی کلا سبای صادق راشی دا شپی روجہ روجہ دا آخری دا روجہ با دا کم زی پوری بندے یو خواہ حدیثو کی دارا دی صحابہ کرامو پدی ظاہر بندی عمل کرو دا زان سب ادوہ تارو نہیں خیو سہار کی پیشمنی چی بیوکو کله وجه اسپین تار خخکارا شو او تور بخخ کارا شو نو بیا به روزه بندک نه الله داغی بیان کو من الفجر چې اغا سبا صادق دے من الفجر دے دا سبا بیا د وق اسمه دے نن سبا کی خلق ډیر کوتای پدی کی گئی کور اول ځان پدی سبا صادق بیا کو بیا پدی سبا کاذب بیا ځان وایا کله چې دانور راخی جی دانور نو د دې نور د راختو سره دغه طرف ته مغرب طرف ته داسې مستطیل داسې دې مغرب طرف ته یو کرخه راوچته شي بره طرف ته رڼا وي او ښکته تیاره وي دا یو لس یا پنځلس منټه یا څوارلس منټه داسې وي چې کله دا رڼا داسې راخوره شي دی د سبا یې کاذب وي. کاذب مطلب دا دی چې هغه صحیح سبا نه دی ختلی. بیا د دې نه پس بیا په دغه افق باندې په دغه نور خطو په ځای باندې داسې یو رڼا خورش داسې مستطیل تور باندې دا رڼا بیا د اسمان په دې کنارو باندې را خوریږي را خوریږي را خوریږي. نن د دې مشاهده وکړي نن سهار ما کتو چار دومره ډېر وختي اذانونه ویلو چې هغه ټیم د سره داخل نه اده الله بندګانو حدیث کې راځي تاسو پښمنی کی تاسو تاخیر کوئ تاخیر یو کس اذان وکړي هغه ته ځای معلوم نه هغه مسئلہ ہو تو معلوم نہیں بیا داغ پر تخلیق کی بل کی بیا بل وغیرہ پلان کی دیکھے اذان شعر پلان کی دیکھے او کل اکل یو سڑا بیا داغ فری پشمنے کے نو ابل بتو یا روجہ دیو خوڑا دا دی یو منٹ او دا دی پینزو منٹ او دا لس منٹ واللہ ساسر حساب نکی سم آتیم مسیاما بیا پرکوئی روجہ ایلاللہ ایلی ترشپی پوری ترشپی پوری روجہ نیسی. حدیث کی بیا دا آگی تشریح ده کله چې مغرب طرف ته وونه چې نور پریوته ده نو روژه ماته کوي. ولا تباشرون نزدیواله م کوئ د دې بیبیانو سره وانتم عاکفون فی المساجد په داسې حال کې چې اعتکاف کوونکي په جوماتونو کې
اعتکاف په حالت کې با د خپل کور والا سره جماع کور والے نه کې ګور دې د پورې ډېر احکام بیان شو، ډېر احکام د روزي هم بیان شو، حرام او حلال هم بیان شو. الله اوس دې اخر کې تنبیه ورکړي، تلک حدود الله، دا حدود او پولې مقرر شوې دي د الله تعالی. الله کوي دا پوله دا زما برید دی، د دې نه به اخوا نه اوړي، دا د الله حد دی، د دې نه به اخوا نه ځي. فلا تقربوا، من ذکرې دي تا په مخالفت کولو سره تاسې مه کوئ چې د الله دا حد مات کړي. روژه وخوري یا د حرامو مرتکب شي په روژه کې د خپل بیوي سره کوروالی وکړي، یا په حالت د اعتکاف کې کوروالی وکړي. کذلک دارنګ یبین الله وضاحت کې الله آیاتی هدایتون اخبلو للناس، د احکام اخبلو د خلکو د فائدې لپاره. لعلهم دې دفاره یتقون، چې دې بچ شي د الله د مخالفت نه، د جهنم نه بچ شي.